اسلام روشه چې دلته یو لبناني مجینیرا او د غیرت په نوم باندې چې کوم دی پلار او ترونو او د ترونو زامن ورونو قتل کړی دا او بیا ما محبت سره اطلاع وکړه هغه موږ سره لاړو بیا چې کوم دی مونږ دادی په بوره کې بند کړی وه د ځاځي په کندو کې خټانو کې غورځولې وه او هغه مونږ ریکور کړه محبت را سره و کلي مشران هم ځان سره بوتلو او 24 ghante کې بیا مونږ دا درې ملزمان ونیول دې کې چې کوم دی 15 kasan چارج دي او ان شاء الله دا دوه بم د 24 ghante کې نیسو او د جینیا سره ډېر ظلم شوی دی ان شاء الله چې مونږ به خپل منزل مقصود ته ډېر ضرور رسو. نانی پریس کانفرنس دا مقدمے سره تعلق ساتي. مقدمے لت 73/20/2019 جرم 302/201/202 تنخر کی 22 تاریخ مانے اس چوہر کی تا اطلاع ملوشی ہوا کہ دغی صاحب زنانہ مسمات لبنا با عمر 28-29 سال دا خپل ورثہ دا غیرت پنو مانے وجلی دا او پا کندو زازی علاقہ دا پٹی پا ہٹان دی پائی کی غردو لی دا پا دے کے مخبر اس چو سرا بالکل لاڑو دا موقع نشان دیو تا اکلا دا کلی مشران اس چو دا سرا بوتی او پائی کی دا زنانہ لاش چکم دی دا برامت کو او دی دوران کی اس چو خپل ٹیم تشکیل کو او پای چاپی ولی دا درې ملزمان چې تاسو ته مخامخ دي دا گرفتار شو او د نورو ملزمانو گرفتاری کوشش جاری دي او ملزمان لا په حل تفتیش کې کیس زیر تفتیش دی مقدمه دغه د تفتیش په ګلافات دي مزید به سور دغه راځي او تاسو ته موږ شیر کوو. دګه ټول 15 کسان ملوث دي، 3 کسان ریس کی او 2 کسان لاسټیل گرفتاری درپیش ده. هغه کوشش جوړ جاری دي ان شاء الله ډیر ضرب لگا دا پولیس پدا کے راشی گرفتار بشی کوشش زمگر ٹیموں نے اسم بار دی کار پر شروع دی.